بسم الله الرحمن الرحيم. باب الاجتهاد في العشر الأواخر من شهر رمضان. اعتكاف باب کے آخری حدیث تھے اور دی حدیث لا دو عنوان ورکڑ دے چد رمضان پمیاش کی آخری لس روزو کی عباداتوں کی ڈیر کوشش پکار دے ناخو معلوم شوی دا لٹول باب نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با پروجہ کے خیر خیراتم ڈیر کول حدیث کے راضی سنگ چے ہوا ڈیرا خوشحالے والی عامی مزیدار ای دارنگی با رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا رمضان پا میاش کے ڈیر خرچ کو دا اللہ پلار کے پکار دائے چا عام خیر خیرات تے روجہ کے ڈیر کلشی اگے سرات تلاوت دا قرآن دام کول پکاری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با روجہ کی اوزل جبریل علیہ السلام براتو او قرآن مجید بے ورتا تکرار کو او دا بظاہر حکمتون خو ډیر بئی پکے خو یو پکے دا ام دے چیر نشی روجہ کی خامخا یو ختم کول لا سنت تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چ پکم کال وفات کے دو نو پا کال دوزل ورت ویلو یعنی پنزلس پنزلس روزے کے قرآن دوزل ویلو دا آغا عبادات تی چ زمون خلق دینا واقف نہ دے بے خبر دی تخ عبادات دو قسم ای یو آغا عبادتو نئی چی آغا مونگا یوازی کو تنہائے کے کو او یو آغا عبادات تی چی آغا مونگا شریک وانے کو دا خلق و مخ کی کو کم عبادتو نا چی آغا دا خلق و مخ کی گی اجتماعی کی گی یو پہے کہ حج دے روزانہ دے جمع منز دے دارنگی روجہ نہیں ول دے اجتماعی روجہ جہاد فی سبیل اللہ دا اجتماعی عبادت زمونگا دین او زمونگا شریعت زمونگا انفرادی عبادت بانے مزور چاہی زان لذہن دا مجھوڑا ہوئے چھ ما بس منزو کو فرض جماعت کے وکار ختم شو یا روجہ میونی والا یا تراوی میں اکلن وکار ختم شو انفرادی عبادات ضروری دی دا دوارا یو بل سر متعلق بھی زان لزان لنی یو سرے چھ انفرادی عبادات کئی زان لنوافل و احتمام کئی پکور کئی پا بچو باندی کئی نو دے بار ہم دا جمع موز کے سہج کے چاہت نہ محسوس ہے سا مشکل وردن رازی مخدہ ولی اغیر مزاج جوڑ کری زان لا عادت جوڑ کری اور چھ تنہائے کی منز نہ کئی تنہائے کی عبادات نئی نداغ باہر سستی دا عبادت تے یواد جماعت کے نہیں بلکہ دار کور کی امی پکور کی منگ سرا متعلقی زمونگا بچی زمونگا خزے زمونگا اولاد نو دا غیم احتمام پکار دے غیتم ویل پکار دی چھ پاسے منزو کے پاسے روجو نسے دے حدیث نہ بدار ستا تا معلوم شیخ چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ انفرادی عبادت زور چاہی اور بیا لگ دے تناظر کے بمو گورو چھ زمونگا خلق پا آخیر لس روزو کے سکئی دا دا اختر دا تیارے دا چھ کم رسم جوڑ دے چھ خامخا ہر سڑے وا دا اختر دا پارا نوی جامعے چھ دا رسم دے دین زمونگا دارے چھ صرف کل جامعی دیخ او پاک جامعی دیخ و دا خامخا زان مانی زور کردے دا ہر سڑی او دا ہر خز کوشش دائی چھ نوی جامعی دیخ بتیڑا کی دیخ دے رسم نروز ہے جامع غستل گناہ نہ دے لیکن دا غیر پارا چھ زمونگ کم حرکات تی ناغا دا غیر پا نقصان بتا پوشوس
چې زمون خلک د اخیری لس ورځو کې څوک مټایې پسې ګرځي، څوک پیزار پسې ګرځي، څوک جامو پسې ګرځي، کوم ځای ګرځي؟ بازار کې نه. څو منځونه پکې خرابېږي، د هغې چا سره فکر نشته رې چې زما څو منځونه خرابېږي په دې کې. پخوا به عیدکا ډم کوت هغې پسې به هم ګرځېدل، عیدکا به یا میلو شي یا میلو نه شو. آخري عشره چې کومه الله ته نزدیکت بنیادی سبب دی، هغه مونږ خراب کړی دی. دا نه دي بربادول پکار، په هر رمضان کې آخري لس ورځې تواکل نه دي پکار. دا چا په جامو باندې، چا په پیزار باندې، او چا د اختر په تیاری باندې. د اختر تیاری صحیح ده مسلمان، خدای جی بس خوشحالی به ښکاره کړي چې زه خوشحاله یم. په ډېر خوراک سکا کې خوشحالي نشته. او حدیث کرا دی چې دا د اختر ورځې د خوراک او سکا روزې دي. د خلکو مطلب دا ہے چې غوی پشان خوراک کا وخت و چې ماښام شي نو بیا د هر چا طبیعت خراب وي، ولی ډېرې خوړلې. دا غلطې دي، د دې ادراک پکار دی، د خپل عمل نه دا لرې کول پکار دی. په جوماتونو کې هم په زید دی چې مونږ عبادت وکړو، په کور کې هم په زید دی چې مونږ انفرادي عبادت وکړو. ناغه نشته رې، بس یا خو تقاریر کوي خلک، څوک ختمونه کوي، هغه بدعات کوي، څوک سې چغې سوری وي. دا نه دا حدیث وګوره ته پوهشي. سیدہ عائشہ فرمائی، کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دخل العشر، کله چې آخری عشره داخله شو، یعنی یویشتمه روزه به شروع شو، شد میزره، میزر دا موږ چې ورته پرتواخ وایو، میزر د کجورې چې کوم اوږدو اوږدو اوږدې اوږدې پانی میزر، د هغې نه به د هغې میزر و، پرتواخ به د هغې و. اب یو ټکو نرم بشو، د هغې نه به ځان لیو پرتواخ جوړ کړو، هغه ته وایي میزر. و چې کله آخري رمضان آخري عشره به داخل شو، اشتد میزره. ابن حجر اسقلانی رحمه الله لیکي د دې جملې دوه مطلب دي. یو مطلب هغه د عبدالرزاق نقل کړی دی، عبدالرزاق مصنف دی، د قرآن د حدیث لوی کتاب د هغه مصنف لیکلی دی. ایک هغه نقل کړی دی د سفیان ثوری نه، چې اشتد میزره، مطلب دا چې اعتزل عن النساء، پرتواه به کلک کو، یعنی زنانو نه خپلو بیبیانو نه به ډډې ته شو. دا آخري لسره دی، کوشش دا کو چې بیبی سره نږدې نشي، عبادت د پاره ځان وزګار کړي، ځکه نږدې کېدل او سره عبادت کې فرق راځي. څه مصروفیت پای کې راشي، او څه بیا ځان سړی، وجود به یخیږي، حرارت غزیری به ختمیږي، هغې نرست به د اعلام وي. نو دا د لامبلو وخت او دا د شغل دا وخت چې کوم دی، دا ضایع کیږي. رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بدا قربان کړل پر روزه کې، دومره صاف دین دی زموږ. خو څوک وایي نه ظالمان، حدیث څوک نه بیانی، نه حدیث سره چا سکار شته، ځان لی یو شی جوړ کړی وي. اشتد میزره، بڑا به اکلک اکلا، پرتواخ به اکلک، خپل کور والا سره به نه ملاوی ده. دیره پارا چې ما ته وخت ډیر ملو شي د الله د عبادت. بلته سوال دا چې خو الله بخلو، قرآن نه معلوم ده، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، که ستا سمخ کې رستو خطاګانې دي تا ته الله معاف کړي. هغه دومره عبادت کوي او زمونږ پته نه لګېږي چې زمونږ به څه حالت، زمونږ د ماسخوتن نه تر سهاره پورې ودی وو، او خیال مو دایي چې بس ټیک ده، ما به الله بخي. نبی راضی دنیا ته دی لپاره چې د هغې اتباع وکړی شي. داسې حرام کار نه دی، خپلې بیبي سره یو ځای کېدل د روزو په شپو کې حرام کار نه دی، لیکن تا ته اهمیت ښیي د آخري لس روزو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به دې له څومره اهمیت ورکو، امتیا له پکاري چې اهمیت ورکي.
او د اشتد میز رهو مطلب دای چې خلک وی ملاو تړه. امام خطابی لیکلی دی حدیث لاندې چې ملا به او تړل عبادت. د جملې دو مقصد دی. ابن حجر وی دواړه ممکن دی، دواړه مغستش. یو طرف ته به دغه کار وکړو او اشتد میز رهو خو به خود کېدل دغه شان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به اعتکاف کې ونو، نو بیا خو جمع نشي کېدی پای کې، بیبیانو ته نزدیکت نشي کېدی. او دویم کار به دا دویم کار هم جمع کېدی شي، دی سره هغه دا چې هغه کار هم نه کوي او عبادت کوي. ابن حجر وی دواړه تعویل یو ځای مغستی شي. نو بل به دا وکړه چې واحیا لیله، هغه شپه به ژوندی ساتله. د ژوندی دا مطلب نه دی چې د سار نه د شپې نه د ماسخوتن نه یا د ماښام نه تر ساره پورې ته عبادت وکړه. ولې هغه حدیث خو تا مخکې ویلی چې ستا د نفسم پتا حق دی. دلته خدای اعتکاف کړی نو په ښځه د ښځې حق نشته وګی اوس، ستا د سترګې هم په تا باندې حق دی. بعضې خلک شپرون کې شپرون کې دا مطلب چې ټوله شپه جومات کې تېره کړي، نو اکثر خو د سهار لمونځ هم نه کوي او د شپې بیا او که د سهار لمونځ جومات کې وکړي بیا ټول څلور واړه لمونځونه قربان کړي بیا تر ماښامه پورې ودی، نو دې نفلو څه فایده ده؟ اعتدال لار نه دي پرېښودل پکار. فرض ادا کول په خپل ځای اهم دی او نفل په خپل ځای اهم دی. نفل داسې کول نه دي پکار چې د انسان نه فرض عبادت پاتې شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بسو کول احیا لیلہ، هغه شپه به ژوندی کړه. زموږ ځوانان هم شپه ژوندی کوي، شپه روڼوي خو بلبل څهږي، څوک ټنګ ټکور کوي، څوک تاش کوي، اڅوک الواګانې خوري. نه پوهېږو په دې باندې چې د روژې مقصد څه دی. د روژې خو مقصد دا دی چې د انسان خېټه لږه کمه شي، د ده خوراک سکا کم شي، دې لپاره چې دی د بیمارو نه روزي. د پاکستانیانو باره کې سروې شوې ده چې دې د بیمارۍ بنیادی سبب د دې بسیار خوري ده، ډېر خوراک کول. څلور پنځه ټایمه بل نور ملکونو والا خوراک کوي. دا کم خلک چې عربو د دې تپوسکه سو ټایمه خوراک کوي، هلته د انګریزانو په ملک سو ټایمه خوراک کیږي. او که څوک ډېر کوي نو هغه په ځای ډېر نه کوي، هغه لږ لږ کوي. یو ټافي خوړلې، یو برګر خوړلې، هغه ډېر خوري ټوله ورځ خوري بے شک، خو خېټه ډکوي نه. زمونږ خېټه سو ټایمه مونږ ډکو، سار ډکېږي لسو بجو کې وګې، بیا سموسې پکوړې او چای کېږي، بیا ماسپخین بیاي، بیا مازدیګر بیا سر ډوډۍ او چای سره او ماسخوتن بیاي. پنځه ټایمه خو څوک خوراک نه کوي. خوراک خو زیات نه زیات دغه دوه ټایمه یا درې ټایمه. دوه ټایمه دا مطلب حکیم سعید بویل چې یو انسان سار ناشته وکړله نو بیا د غرمې روټۍ د له خوړل نه دي پکار، تیرې ماښام وخوري صحت به سمي. دکه د اسلام اصول دي د روژې چې سار دی وخوري او ماښام دی وخوري، د مینځ خوراک پکې چا راوست. او که سړی خامخا کوي مثلا د شپې روټۍ نه خوري، نو سار دی وخوري ماسپخین دی وخوري بیا د شپې دی نه خوري. خو درې ټایمه خوراک د طب لحاظ سره غلط دی. دا څوک پنځه پنځه ټایمه خوري سره بس کې پکې چولې لا جدائی، بې شمېره سوزونه، نینې جدائی، بیا فریاد کی خېټه میں سوزی او دا چل کی دا چل کی. ما حدیث ویلې تاسو ته مخکې د ټوله ناکاره ګوډه چې انسان یې ډکوي حدیث کرا دی، هغه میده ده، دا ناکاره ګوډه ده. دې خیال ساته دا درې حصے کا، یو حصے کې خوراک اچوا، بل کسکاک اچوا، او بل د اوبو هوا لپاره خالی پرېږده. زما به خیال تا ته که سړی یو مجمع کیږي که نه پکې غټ غټ غوښې ته به ځان شهید کې هغه بخلاص ہے. دا څه ښه طریقه نه ده.
دویمه فائدہ پدې کې دارا چې انسان ته د بل د غریبې پته لګي. یو سړی اوږې دی او تا ته معلومه شوه چې دی اوږې دی، نو تا ته به احساس وي روژې خو فائدہ دغه. او دویم دا چې و ایقظ اهله، خپل اهل و عیال به یې ویښ ساته پدې کې. تا ګوره نفل عبادت دی، زمون خلک پدې عمل نه کوي. سارے مالے چې پلار راځي جومات ته، نو پکار دی چې بال بچ ویښ کړي. دا د ذمہ داری ده، په دې نه خلاصیږي چې دا بالغ دی نا ورته وایه پاسوی چې نه پاسي یا پاسېدلی دی او نه راځي، بیا هغه پوه شه دغه کار پوه شه. دلته کې خلقو دا مسله کړې ده چې اوده سړی به نه ویښی، او ګاڼی لیم بیا مو ویښوه. د ګاڼی نمبر چې دی که نه، نو زوی یې مرا ویښوه. یا چې ټرک د راغلي چېرته کې د ګنو نه هغې لیم مو ویښوه. دا کیسې دا مسله ده که دا کیسې ده؟ دا هیڅ مسله نشته. اوده سړی به ویښی، مونځ له به ویښی، روژې نیولو دپاره به ویښی، پېشمنۍ له ویښی، لیکن فرض مونځ له نه ویښی. دا غلطي ده. خلق نه پوهېږي په دې باندې دا مونږ کوو څه. د ځانه یې مسله کړې دا چې اوده سړی به نه ویښی. دا مسله نشته چېرته کې. رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد دې د اهمیت د ښکاره کولو دپاره خپل اهل و عیال پاسو، اهل و عیال دغه بی بیان دي، د ښځې به یې ویښولې ګرځېده به چې پاسه د ښځو حالت ګوره بدل مېښ. کله کله هغې عبادت نشي کولی، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم به ویښې ساتلې. کم سے کم چې دغه انتظار کې شپه تېره کړي، نو د الله رحم خو به ورته شامل شي. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا حدیث و کمال ده چې هغه انسان ته اصلی جن ښیي چې ستا اصل جن څه دی. ستا انفرادي جن، ستا ځان له جن. د خلکو مخکې خو مونږ ټول نیکان یو، خو چې کله تنهایی ته لړ شو، نو بیا زمونږ خیال لایي چې الله یا شتره نه یا به ودی غافل وي. ځکه زمونږ انفرادي اعمالو کې غلاګانې دي، دروغ دي، بدکارې دي، بیلمازی دي، ذکر اسکار نه کول دي. د دې وجه دا چې زمونږ اعتقاد کمزور دی. پکار دی چې مونږ انفرادي اعمال خپلو کورونو آباد کو. حدیث کرا دي د کورنه مقبرې مه جوړوئ. ایکی سوره بقره لولې، قرآن پکې لولې. د کور نه د ذکر اسکار اوازونه راتلل پکار دي، د قرآن اوازونه راتلل پکار دي. ماشومان چې مونځ کوي، تلاوت کوي، دغه انفرادي اعمال دي. د دې حدیث اصل مقصد دغه کړه چې کله د نفل عبادت لپاره سړی خپلې ښځې ویښی، نو پکار دی چې د فرض عبادت لپاره یې خامخا ویښیږي. اقول قولی هذا، استغفر الله لکم و سلم.